ترسو به د ژوندون د حقیقت نزان ساتمه ترسو به د خپل کور د خپل جنت نزان ساتمه ترسو به د احساس د بغاوت نزان ساتمه په مینه باندې مړیم د نفرت نزان ساتمه د هر یو مکبر شخصیت نزان ساتمه د تورو مې فرستو د پترت نزان ساتمه د نیک نیکن وسیم د وحشت نزان ساتمه خدا نړۍ ظالمه مې د جنگ په لورې بیایي خدا نړۍ ظالمه مې د جنگ په لورې بیایي بی وخت را لسوړ قهر د ننګ په لورې بیایي خالصه زندگی را ل د رنگ په لورې بیایي دا څوک دی چې دا خلک د ګړنګ په لورې بیایي دا څوک دی چې دا خلک د ګړنګ په لورې بیایي د دې خلکو په ګډه مخ نیوي په کار دی مشره دې خلکو له د ستر خوشحال بچي په کار دی مشره د دې خلکو په ګډه مخنیوي په کار دی مشره دې خلکو له د ستر خوشحال بچي په کار دی مشره منمه چې په دې خاور سپرلې په کار دی مشره هر څه کېږي خو یو د کار سړی په کار دی مشره منمه چې په دې خاور سپرلې په کار دی مشره هر څه کېږي خو یو د کار سړی په کار دی مشره په هغه پسې وروسته شاباسه په کار دی مشره چې چاته د دې قام په زړه کې زی په کار دی مشره په هغه پسې وروسته شاباسه په کار دی مشره چې چاته د دې قام په زړه کې زی په کار دی مشره دا نور خلک باچان دي د دې نورو کتاب بند کا دا نور خلک باچان دي د دې نورو کتاب بند کا په نرمه لهجه ودرېږه د سپورو کتاب بند کا د جبر په دنیا کې د کمزورو کتاب بند کا د سپینو زړونو غږ وکړه د تورو کتاب بند کا د وخت قاضي بس دغه یو احسان را باندې وکړه د وخت قاضي او دوه کاله تاوان را باندې وکړه د وخت قاضي بس دغه یو احسان را باندې وکړه د وخت قاضي او دوه کاله تاوان را باندې وکړه بیخي د لیونی سړی ګمان را باندې وکړه خو چغه د یقین او د ایمان را باندې وکړه بیخي د لیونی سړی ګمان را باندې وکړه خو چغه د یقین او د ایمان را باندې وکړه نادان چرته کله امتحان را باندې وکړه یو نظم چې په ژړا کې مې ثواب او په خندا کې مې ګناه واجبه غوندې دنیا په ژړا کې مې ثواب او په خندا کې مې ګناه واجبه غوندې دنیا او دنیادارو به لیدله چې په نوټ به یې سودا واجبه غوندې دنیا وه انسانیت په چا کې نه و خوږ عدت په چا کې نه و هره خوله به په شر سر وه محبت په چا کې نه و دروغجنه زندگی وه حقیقت په چا کې نه و د خپل یو مشر عزت په چا کې نه و سریان به قتلېدلو خو غیرت په چا کې نه و سریان به قتلېدلو خو غیرت په چا کې نه و چې په چا کې به غیرت و چې په چا کې به جذبه وه چې په چا کې به لږ زور و چې په چا کې به نشه وه د هغو به تماشه وه چې په مونږ به توره شپه وه قام ته ګوره کال نیم پس به یې بیا هم هغه رضا وه عجیبه غوندې دنیا دنیادارو به لیدله چې په نوټ به یې سودا وه عجیبه غوندې دنیا وه ناګهانه به راپرېوته زلمي به پکې مړه شو ناګهانه به راپرېوته زلمي به پکې مړه شو سترس پرلی به پکې مړه شو د سیکو باران به وشو لیونی به پکې مړه شو د بېننګ و راج به راغی ننګیالي به پکې مړه شو ازمري به پکې مړه شو سم سړی به پکې مړه شو د دې خړې پښتونخوا د مور بچي به پکې مړه شو خو یې چا به غږ ونه کړو ستا دنیا به غږ ونه کړو د هر څه نه به خبرو خو ملا به غږ ونه کړو ناآشنا به غږ ونه کړو یو اشنا به غږ ونه کړو په دې غږ چې د یو ځان له پښتونخوا وه د بل ځان له پښتونخوا واجبه غوندې دنیا وه دنیادارو به لیدله چې په نوټ به یې سودا واجبه غوندې دنیا وه په حالاتو کې به زوم په زړماتو کې به زوم په حالاتو کې به زوم په زړماتو کې به زوم د بېخوند قام په ورکو روایاتو کې به زوم غیبتونه به زما و په صفاتو کې به زوم په جذباتو کې به زوم په جناتو کې به زوم د خپل چم د هر یو پیر په کراماتو کې به زوم خو یاران مې دشمنانو مشران مې دشمنانو پوه نه ومه چې ولې خو شاهان مې دشمنانو هوښیاران را باندې مړه وو نادانان مې دشمنانو دشمني مې په جنګ نه وه دشمني مې په خندا وه عجیبه غوندې دنیا وه دنیادارو به لیدله چې په نوټ به یې سودا وه عجیبه غوندې دنیا وه د سپین مخه مې مخ ستونګو د لونګه مې توبه کړه سوز مې واخست د سرور د هر رنګه مې توبه کړه د مستۍ ور مې ژرنده کړه د ملنګه مې توبه کړه د مزاج زنځیر مې مات کړو خو د بنګه مې توبه کړه په پښتو کې بې پښتو شوم د توت شرنګه مې توبه کړه چې هر څنګه مې توبه کړه خو د مړو سترګو د جنګه مې توبه کړه په توبو د کلی لاړم په پښتو د کلی لاړم عجیبه مسلمانی و په سلګو د کلی لاړم ستا د کلی په کوڅو د کلی لاړم
خوشحالی میں پکی پرے خوا ملنگی میں پکی پرے خوا خوشحالی میں پکی پرے خوا زندگی میں پکی پرے خوا ملنگی میں تینا یوڑا بادشاہی میں پکی پرے خوا د دې نر قوم د جون ترجمانی میں پکی پرے خوا کپخا میں پکی پرے خوا کارزی میں پکی پرے خوا خویاری میں پکی پرے خوا ولی ہر سڑے پورے دے دل تار سڑے نواب دے ولی ہر سڑے پورے دے دل تار سڑے نواب دے دل تار سڑے پوئی گی دل تار سڑے کتاب دے دل تار سڑے اخکار دے دل تار سڑے ابتاب دے خسو کی دا چاپ محبت باندے اخت دے خسو کی دا چاپ محبت باندے اخت دے دا زوان زڑ دے یوی وریزی پسط باندے اخت دے پوئی گی نور خب زلالت باندے اخت دے ہر سوک چی دا وهمون فا فطرت باندے اخت دے منعی بی قیامت پا قیامت باندے اخت دے په صفت باندې اخته دی په غیبت باندې اخته دی والله د خدای مخلوق په جهالت باندې اخته دی په صفت باندې اخته دی په غیبت باندې اخته دی والله د خدای مخلوق په جهالت باندې اخته دی څوک غرور وژني څوک خور وژني څوک سپین وژني څوک تور وژني څوک دومره ظالم شوی دی چې مور وژني او ځان ته جنتي وایي له ځان له جنت غواړي او ځان ته جنتی وایي له ځان له جنت غواړي څوک زړه له جنت غواړي څوک جانان له جنت غواړي دا ځینې لیونی خو ټول جهان له جنت غواړي که خوار له جنت غواړي او که خان له جنت غواړي مسلم دی که نه ځکه مسلمان له جنت غواړي دروغ نه دي امتیاز زه اکثر په خوب کې وینم چې ټول یاران راټول وي او نادان له جنت غواړي ډېره مننه.